بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدر منو دونکو، تاسو ګورئ زمونږ چینل او سیم سرو جاوید اقبال. قدر منو دونکو، نن ورځ چې کوم دغه تاسو تم زه یو ډېر ښه یو فیمیل سنگر زرسانګې په باره کې در کوم، چې زرسانګ اوسنی ژوند څنګه روان دی او زرسانګ چې کوم ده تر څومره مرحلو نه تېره شوې ده او زرسانګ اوس په څه حالت کې ده. قدر منو دونکو، دا اوسه پورې کوم تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه وي، تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ د هر قسمه لیټسټ ویډیوز لپاره. قدر منونکو، زرسانګ د خیبر پختونخوا بنو سره تعلق ساتي چې په 1946 کې په بنو کې پیدا شوې ده. زرسانګ په هله پیدا شوې ده چې کله پاکستان او د کله چې زموږ ملکونو په منځ کې لکه آزاد نه و، هغې په هغه ټایم کې پیدا شوې ده. کله چې په 1947 کې زموږ ملک آزاد کړی شو، نو زرسانګ هم خپلې ډېر زیات ګانې وویلې، خپلې ډېر ښه پرفارمنس وکړو او زرسانګ هغې نه وروستو هم ډېر ښه پروګرامونه وکړو چې هغې لندن کې او نورو داسې ښه سپیشل ځایونو کې دي او ښه پرفارمنس یې ترلاسه کړو. زرسانګ اوس هم د خیبر پختونخوا په مختلف علاقو کې خپلې سندرې وایي او مختلف ایونټسونو ته ځي، خو تر څو پورې زرسانګې حالات چې کوم دي هغه نن سبا ډېر زیات ښه نه دي. مالی مرسته ورسره د حکومت هم نشته، خلکو ورسره هم نشته. زرسانګ چې کله هم یو سټیج یو پروګرام ته په راتلو کې راشي، نو دنیا خلک ورته په خپلې د خوشحالۍ لاسه یا د هغې د آواز اورېدو لپاره غجګ ودرېږي. زرسانګ ډېر ښه فیمیل سنګر ده چې اوسه پورې هم خپل آواز چې کوم دی هغې ډېر عمر د لاسه، مطلب عمر هم ډېر وشو، خپل آواز چې کوم دی هغې بالکل لکه ژوندی دی، جوړ دی، نو ډېر ښه ګانې هم وایي. زرسانګ چې کوم د خبنو سره تعلق ساتي، دا ټایم نه زرسانګ خپل کور شته او په یو ټنټونو کې چې کوم دی هغې ژوند تیریږي، داسې د هغې د بچو ژوند تیریږي. که موږ سوچ وکړو هم دغه شان د فنکارانو آوازونو که موږ په دنیا نه بهر اورو، ځکه په خپله ایز یوټیوبر زه چې کوم دی زرسانګي باندې زه ټرنډ کریټ کوم. زرسانګي ویډیوز چې کوم دي هغه په کناډا کې نور فارن کنټریز چې کوم پای کې خلک ګوري او ډېر خوښي. زرسانګ نن سبا په کوم حالاتو کې دا دغې سره اچا هم سب قبالي مرسته نه ده کړې، هم دغه شان د ایونټونو لاسوکو ته پان د 10,000-15,000 کې چې هغه هم د هغې د یو څو ورځو پیسې ولګي، بیا ورسره دغه حالات کې ده. که موږ سوچ وکړو زموږ حکومت همیشه فنکارانو ته څه قسمه دا درسنه نه ده ورکړې، په کار چې څنګه فنکاري لکه څنګه چې زموږ پولیس دي، څنګه زموږ ټیچران دي، هغې ته تنخواه ملېږم، دا شان دي فنکارانو ته هم تنخواه ملاو شي. ځکه چې فنکاران یو داسې خلک دي چې دا نه چا سره ظلم زیاتېږي، دوی همیشه د مینې محبت آواز چې کوم دی خوري. قدر منونکو، زرسانګ چې کوم دا د یو ډېره هنري او تکړه سندرغاړي ده چې دا ټایم د خیبر پختونخوا د بنو سره تعلق ساتي. زرسانګ اوس هم دغه شانتي په لاندې روز ایونټس کې زموږ سره ملاقات وشي. زرسانګ ویل چې زما چې کوم ژوند دی هغه ډېر د مشکلاتو سره مخې ته کېږي. زمو نورو ملګرو پې هم دغه شان دي پروګرامونه کړي دي، هغې ویل چې زما ژوند چې کوم دی هغه ډېر مشکلاتو سره روان دی، بلکې زما ژوند سره سره چې کوم دي که زه هغې دا هم وویل چې مطلب پاکستان کې څومره پښتانه دي ما پیژني، زما آواز اوري، که زه چېرته مړه شمه هغې زما مزار ته راشي یا زما جنازې ته راشي، نو به سوچ چې زرسانګ خپل کور هم نه و، ځکه هغې ته خلکو ته دومره مینه محبت ورکړي دي. نو قدر منونکو، کولی شئ چې دغه شانتي څنګه چې هنرمندانو سره یا نور غریب خلکو سره تاسو داسې مرستې کوئ، داسې هنرمندانو سره مرستې وکړئ، دا به ستاسو لپاره ډېر د خوشحالۍ او دا به د هغې سره د خیر ښېګڼې خبره وي. نو هم وکړئ دغه شانتي خلکو زرسانګي سره خپل مرسته وکړئ، مالی مرسته ورسره وکړئ، نو دا به ستاسو لپاره لکه ډېر ښه خبره وي. او زرسانګ چې کوم ده دا حال چې کوم دی هغه ډېر خرابو حالاتو کې ده، او الله دې وکړي چې هغې سره خلک مرسته وکړي، د هغې بچیانو سره مرسته وکړي. هم دا شانتي د اسلام آباد پښتون نایټ چې کوم دی هغه روان دی، په دې کې به انشاءالله موږ زرسانګي ته هم پرفارمنس ورکړو. همیشه لپاره اسلام آباد پښتون نایټ چې کوم دی هغې زرسانګي ته پرفارمنس ته موقعه ورکړې ده. قدر منونکو، که نننۍ دا ویډیو تاسو ته ښه لګېدلې، نو زما دا ویډیو چې کوم ده دا چینل کوم سبسکرایب کوي او نورو ملګرو سره هم شیئر کړئ. ستاسو ډېره مننه.